د مهربانه څښتن تعالی په نامه السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، څنګه یاستئ؟ په دې هیله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. راځو خپل درس پیلو. لکه څرنګه چې تاسو ته معلومه ده، زموږ د تیر درس موضوع عام او اشري کسرونه، چې تاسو تیر درس کې عام او اشري کسرونه وپېژندل، همدارنګه د کسرونو تصحیح او غیر واجب کولو سره مو هم بلدتیا پیدا کړله، او دا چې موږ او تاسو څنګه کولی شو کسرونه هم مخرجه کړو، د دې سره مو هم بلدتیا پیدا کړله. که چېرته بیا هم پکې کومه ستونزه لرئ، کولی شئ تېره ویډیو یو ځل بیا وګورئ. راځو خپله نوې موضوع ته چې زموږ نننۍ موضوع ده د کسرونو اختصار او 30مه پاڼه ده. تاسو د کسرونو د اختصار سره د 5م ټولګي نه بلدتیا لرئ، یعنې تاسو 5م ټولګي کې هم لوستی چې کسرونه په څه ډول باندې کولی شو اختصار کړو، خو یو ځل بیا هم په دې ټولګي کې یادونه شوي تر څو تاسو د دې سره لا اشنایي پیدا کړئ. نو زه دلته تاسو ته یوه پوښتنه وایم، که چېرته د پوښتنې په ځواب پوهېږئ، کولی شئ ځواب یې ماته کمنټ کې راواستوئ. د اختصار د کلمې مفهوم څه شی ده؟ یعنې که چېرته څوک د اختصار د کلمې په مفهوم پوهېږي، کولی شي ماته ځواب په کمنټ کې راواستوي. نو راځو ووایو چې کسرونو اختصار په څه ډول باندې دی او څه ډول کولی شو موږ او تاسو کسرونه اختصار کړو. موږ او تاسو وایو چې که چېرته د یو کسر صورت او مخرج په عین عدد باندې تقسیم شي، نو دې عملیې ته موږ او تاسو څه شی وایو؟ د کسرونو اختصار، چې په حقیقت کې د کسر په قیمت کې بدلون یا تغییر نه راځي. او یا که وغواړو د کسر صورت او مخرج د صفر نه پرته بل عدد سره ضرب کړو، بیا هم په حقیقت کې د کسر قیمت کې بدلون نه راځي. د مثال په ډول زه دلته تاسو ته مثال لیکم: 5/9. اوس راځو د کسر صورت او مخرج کې یو عدد ضربو. مثلا د مثال په ډول هم د کسر صورت او هم د کسر مخرج کې زه غواړم 6 ضرب کړم، نو دلته لیکم صورت کې 6 او مخرج کې هم 6. نو 15 ضرب د 6 حاصل یې مساوي کېږي د څو سره؟ حاصل یې مساوي کېږي د 30 سره. او 7 ضرب د 6 42. نو دلته مخرج کې څو لیکو؟ مخرج کې لیکو 42. نو په حقیقت کې 10/42 کسر د 15/2 کسر سره معادل دی، او قیمت یې هماغه لومړنی قیمت یا یو قیمت دی، قیمت کې بدلون نه راځي. یا که چېرته بل مثال په نظر کې ونیسم، یعنې همدا مثال بیرته په نظر کې ونیسو چې 10/42. اوس غواړو دا کسر اختصار یې ساده کړو. بیا هم یو عدد په نظر کې نیسو چې هم صورت او هم مخرج ورباندې اختصار یا تقسیم شي، نو موږ او تاسو کولی شو دا کسر ساده کړو. نو دلته کسر صورت او مخرج په 6 باندې تقسیمومه. 10 په 6 تقسیم کو حاصل یې څو کېږي؟ حاصل یې کېږي 15. نو د 10 په سر لیکو 15. او همدارنګه 42 تقسیم د 6 کو حاصل یې څو کېږي؟ حاصل یې ورځي. نو د دې قیمت مساوي د څو سره شو؟ مساوي شو د 15/2 سره. یعنې موږ او تاسو کولی شو چې 10/42 کسر بیرته اختصار یا یې ساده کړو. نو ویلی شو که چېرته یو عدد ورسره ضرب کو یا یې په یو عدد باندې تقسیم کو، کسر قیمت کې تغییر یا بدلون نه راځي. او همدارنګه موږ او تاسو کولی شو د یو کسر چې کله غواړو اختصار یا یې ساده کړو، څو عملیو یا څو مرحلو باندې هغه کسر اختصار یا ساده کړو. د مثال په ډول زه تاسو ته یو بل مثال لیکم: 420/540. غواړو دا کسر اختصار یا ساده کړو. د ساده کولو دپاره تاسو ښه متوجه اوسئ. دلته ګورو هم صورت او هم مخرج کې صفرونه شته دي. نو زموږ او ستاسو د کسر د اختصار د ساده کولو دپاره دا ښه ده چې صفرونه یو بل سره څه کړو؟ اختصار یا یې ساده کړو. یعنې د کسر د صورت 0 د مخرج د 0 سره حذفوو. اوس راځو دلته لیکو 42/450. نو لکه څرنګه چې دلته ویني د کسر صورت او مخرج په 2 باندې د اختصار وړ دی، نو دا دواړه څه کوو؟ اختصاروي. نو دلته لیکمه څو 2 زموږ 4 کېږي؟ 2. نو 4 باندې خط وهو، 4 په سر لیکم 2 4. او څو 2 یعنې 2 سره کوم عدد ضرب کړم چې حاصل یې 2 شي؟ 1. نو دلته لیکمه 1 2 2. نو 1 2 2 شو. مخرج هم په 2 اختصاروي یعنې تقسیموي. 2 2 4. او دلته 4 حذف شو، یو باقی پاتې شو 4 ته. نو دا څو شو؟ 14. اوس 14 تقسیمو په 2 باندې. 14 تقسیم د 2 کو حاصل یې څو کېږي؟ 7. نو وایي چې 7 2 14. اوس ګورو چې 21/20 دی، او دا بیا هم د اختصار وړ دی. کولی شو دا بیا هم څه کړو؟ اختصار یا یې ساده کړو. 21/2
په کوم عدد باندې د تقسیم وړ دی؟ په 3 باندې. نو دلته هم صورت او هم مخرج په 3 تقسیمومه. څو 3 21 کېږي؟ 3. نو دلته 21 باندې خط وهو، یعنی یو نری کرښه ترې راباسو او بیا پاس لیکو 3 21 او مخرج هم 3 29 کېږي؟ 9 3 29. نو دلته د 29 لاندې لیکم 9. نو د دې حاصل مساوي شو د 9 سره. نو تاسو ولیدئ ګرانو زده کوونکو چې 420 پر 540 موږ او تاسو اختصار یعنې ساده کړه او حاصل یې مساوي شو د 9 سره. په همدې ترتیب سره نور مثالونه هم پکې حلولی شو، یعنې نور کسرونه هم چې کله موږ او تاسو غواړو اختصارولی یا یې ساده کولی شو. راځو د کسرونو د اختصار څنګ ته یو د کسرونو پرتله کول وایي چې کسرونه په څه ډول باندې موږ او تاسو کولی شو پرتله یا یې مقایسه کړو. نو لکه څرنګه چې تاسو ته هم معلومه ده کسرونو پرتله کول یا مقایسه کول په 5م ټولګي کې مو هم لوستی وه. کسرونو پرتله کولو دپاره موږ او تاسو 3 حالته په نظر کې نیسو، یعنې لومړی 3 حالتونه په نظر کې نیسو چې لومړی حالت کې موږ او تاسو وایي چې که چیرې د کسرونو مخرجونه یو شان وي او صورتونه مختلف وي، نو په هغه حالت کې موږ او تاسو وایي چې هغه کسر لوی دی چې صورت یې لوی وي. د مثال په ډول زه دلته تاسو ته لیکمه 5 پر 8 او 9 پر 8. نو دلته ګورو دا 2 کسرونه دي چې د دې دواړو کسرونو مخرجونه یو بل سره مساوي دي خو صورتونه مختلف دي. نو د دې دپاره چې موږ او تاسو وغواړو دا مقایسه کړو یا یې پرتله کړو، نو لومړي حالت په نظر کې نیسو چې لومړی حالت کې موږ او تاسو ته وایي چې که چیرته مخرجونه مساوي او صورتونه مختلف وي، نو په هغه صورت کې هغه کسر لوی دی چې صورت یې لوی وي. نو دلته ګورو د صورت عددونه په نظر کې نیسو 5 او 9. نو دې دواړو په منځ کې کوم عدد لوی دی؟ د 9 عدد. نو دلته ګورو چې 9 لوی دی. نو د دې دپاره موږ او تاسو وایي چې کوم کسر لوی دی؟ 9 پر 8 که 5 پر 8. نو لیکو چې 9 پر 8 کسر لوی دی، نظر کوم کسر ته؟ نظر 5 پر 8 کسر ته. په همدې ترتیب سره کولی شو نور مثالونه هم ولیکو، البته هغه حالت ته چې لومړی حالت کې موږ او تاسو ویل چې مخرجونه مساوي وي. راځو دویم حالت ته چې دویم حالت کې موږ او تاسو وایو که چیرته د کسر صورتونه مساوي خو مخرجونه یې مختلف وي، نو په هغه صورت کې هغه کسر لوی دی چې مخرج یې کوچنی وي. د مثال په ډول زه دلته تاسو ته لیکمه 12 پر 9 او 12 پر 9. دا 2 کسرونه دي لکه څرنګه چې دویم حالت کې مو ولوسته چې که چیرته صورتونه مساوي او مخرجونه مختلف وي. نو دلته هم ګورو صورتونه مساوي دي خو مخرجونه مختلف دي. نو په دویم حالت کې موږ تاسو ته وویل شو چې که چیرته صورتونه مساوي او مخرجونه مختلف وي، نو هغه کسر لوی دی چې مخرج یې کوچنی وي. نو راځو دلته مخرجونه مقایسه کوو. مخرجونه زموږ او ستاسو څو دي؟ 9 او 9. نو ګورو کوم عدد کوچنی دی؟ 9. نو دلته لیکم چې 9 کوچنی ده د څه شي نه؟ د 9 نه. نو د دې دپاره وایو چې دلته 12 پر 9 کسر لوی ده د 12 پر 9 څخه. نو دلته لیکو 12 پر 9 کسر لوی ده د کم کسر نه؟ د 12 پر 9 سره. په همدې ترتیب سره که چیرته بل مثال ولیکم د مثال په ډول 9 پر 2 او 9 پر 3. نو دا دواړه کسرونه هم ګورو چې صورتونه مساوي او مخرجونه مختلف دي. نو په دې صورت کې وایي چې هغه کسر لوی دی چې مخرج یې کوچنی وي. نو 9 پر 2 کسر لوی دی د 9 پر 3 کسر څخه. همدارنګه دریم حالت وایو چې دریم حالت کې موږ او تاسو وایي چې که چیرته کسرونه صورتونه او مخرجونه مختلف وي، نو لومړی کسرونه هم مخرجه کوو او بعد د هغې نه ګورو پرتله کوو. د مثال په ډول نو دلته 2 کسرونه لرو چې هم صورت او هم مخرجونه مختلف دي. 2 پر 3 او 5 پر 9 کسرونه دي او موږ تاسو ته ویل شوي چې دا کسرونه مقایسه یا یې پرتله کړو چې کوم کسر لوی دی او کوم کسر کوچنی. نو د دې دپاره چې موږ تاسو دا مقایسه کړو، لومړی قدم کې دا دواړه کسرونه هم مخرجه کوو او تاسو د هم مخرجه کولو سره اوس بلدتیا لرئ. د کسرونه د هم مخرجه کولو دپاره کسرونه خپله لیکو، یعنې 2 پر 3 کسر خپله لیکو او د دویم کسر مخرج هم صورت او هم مخرج کې ضربوو.
د دویم کسر مخرج څو دی؟ و. نو هم صورت او هم مخرج کې و ضربوم. په همدې ترتیب سره 5 پر و کسر لیکو او د دې صورت او مخرج کې کوم عدد ضربو؟ د لومړي کسر مخرج ضربو چې څو دی؟ 3. نو هم صورت او هم مخرج کې 3 ضربو. 2 ضرب د و حاصل یې څو کېږي؟ حاصل یې کېږي 14. نو دلته صورت کې لیکم 14 او 3 ضرب د و حاصل څو کېږي؟ حاصل یې کېږي 21. نو مخرج مساوي شو د 21 سره. اوس راځو دویم کسر ته 15 ضرب د 3 کوو. 15 ضرب د 3 څو کېږي؟ 15 او و ضرب د 3 21. نو اوس ګورو چې د دې دواړو کسرونو مخرجونه یو بل سره مساوي شو. نظر لومړي حالت ته چې موږ او تاسو ولوسته چې که چیرته مخرجونه مساوي وي او صورتونه مختلف وي نو هغه کسر لوی دی چې صورت یې لوی وي. نو دلته 14 پر 21 لیکمه او 15 پر 21. نو ګورو چې کوم کسر لوی دی؟ 15 پر 21 ځکه چې صورت یې څه دی؟ لوی دی. اوس وایو چې 15 پر 21 او 14 پر 21 د دې کسرونو قیمتونه کوم عددونه وو؟ 2 پر 3 او 5 پر و. نو کوم کسر زموږ او ستاسو لوی دی؟ 5 پر و کسر. نو دلته لیکو چې 2 پر 3 کسر کوچنی ده د 5 پر و کسر څخه. نو زموږ نننۍ موضوع هم دلته پای ته رسیږي. که چیرته بیا هم پکې کومه ستونزه لرئ کولی شئ کمنټ کې مانه پوښتنه وکړئ او د دې دپاره چې تاسو دا درس لا ښه زده شي پوښتنې به ستاسو کورنۍ دنده وي په منظم ډول به یې حلوئ. که چیرې د کتاب PDF ترلاسه کول غواړئ د ویډیو ډسکرپشن کې لینک موجود دی د هغې ځینې ترلاسه کولی شئ. زموږ ویډیو لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ. د لا بریا په هیله.